خو پیرزیا د صرف تا ته ویمه چې ته یو غټه دعوه لرې پاکستان کې په پښتنو کې، ته ځان ته هغه پیر وې چې بل پیر نه منې، ته چیلنج ورکې دنیا ته، چیلنج ورکې چې پیران راته حیران دي چې پیرزیا تول څنګه کوي. ته دا هم وې چې مال د پیریانو جبه راځي واحد زیما، پیرزیا ته دا خبره کېده داوی سره چې واحد زیما چې زه تول کوما. بل ته دام وې چې پیره په دم نو په جنگ تختی، نعوذ بالله، دا الله د کلام نستا جنگ ډیر غوره دی، ته دا دعوه هم لري خو زما ستا سره ذاتی دشمنی نشته. زه ستا ټول میډیا والله چیلنج ورکوم، را دي ولي مال د جناتو د جادو کس، او چې په مخامخ مې تلر نکړو زه به پیر پیر. ته دنیا له چیلنج ورکې، زه تاله چیلنج درکوم، راشه ته دې کور چې څومره خرچه راځي زه به درکم، زه به ستا زور وینم، زه به ستا پیری ومنم، راشه دې کور دا مشکلات حل کا، زه به ومنم چې واقعي ته پیری، زه به تا ته پوزه راکاږم چې واقعي ته پیری، ته په سچی راشه دې کور دا مشکلات ختم کا، زه به ستا انتظار کوم. ثوابې لکه ډېر زیات تلي ببو، ثوابې کې چا لتلی وای؟ پیر زیاته، پیر زیاده. اغه فیسبوک باندې کوم راځي؟ ها په فیسبوک راځي. زه د تصویر خیم دای په بابو دا یا دی بابو؟ ها بابو دا دلتلی ها تلی ولا وړم به پیره رانه سلور زر روپیه غستې وی، لکه زر روپیه پیسه غستې و، په دویم پیره رانه بیا چې دوه یو کدرې غستې وی، او دا درې مې پیره رانه یری دي. خدرې پیرم دل پوره کړی دي، پوره کړیم دی ولا دا پیر زیاده. ها با ته دا وخر په دې کیمرا کې سینہ ڈاٹ کا دا حالات مقابلہ ہوگا چرتیو کاس پر ضرونوں کے وی بخوشالا خدے خبر کنا چرتا سوک جڑا کوی چرتا سو خندا کوی چرتا سوک جڑا کوی چرتا سو خندا کوی ٹول دنیا کے ماتم دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گرانو کتن کو شاہد خان شاہد ام دا پریاد ٹی وی نا دا محال درگئی عثمان خیل گڑے کی موجود ما د دیکور یو ویڈیو شی وای او سورز مخ کی سب جان لالا د دیکور هاغه لا د خلکو ته خودلی په کم کور کې جکالا جادو دل تخپل ب کپڑے هم سوزیدل خپل ب کټونه هم سوزیدل. زما د ټیم عمل چې کم دی ابو منصور سیف داغه درې مورز د دلتا چې د کور علاج شروع کړي د دلته نور هم عملان راغلی دي خو زه ډیر لری مونن راور رسیدم ته د کور حالات به ګورو چې وسی حالات سدي زما سره وسی مخ کې راځي. ابو منصور صاحب چې دې علاج شروع کړي اوس ګورو چې مخ کې سہالات دي دلته قدرمنو دغه کپڑے تاسو تخکاری کوم چې خپل ځاني و رخلی او کپڑے سوزي د دې په بدن چې کومې کپڑے هغه هم شلیږي. وعلیکم السلام بابا سنگ خیر خیر دې ټیک ټاک خیر دې کور دا دی کنه کور دا دی ورزو امد بيدا کټون ریدم خپل سوي دي دا جی دا خپل سوي دي دا د سومره وخت نه دا واقع شروع ده. الله چې کوم پتا سوراغلی دا د سومره وخت نه دي دا وجي د مونږ د سلور کالو شو سلور کالو نه مشکلات تاسو راغلی لاول با یو کال لا کر کانی را پرې وتا ها چر اپ کوولی کې بوالم لا شو نو کانی بیا د بورتا کټونه وشتل کې دا چې بدن نه لاړ بیا به ورونه پسې وشتل کې دا ډبول به خوب ته نه پرې خو دا بعد نه بعد د اختر غټ اختر رضوا او ماخوتن کې د شپګوانه واړه به اوش شو تو په باتروم کې به اوش تاسو پچا ته شپګوانه به اوش شو د خپل نو ما ته په مردان کندرات کیوم مور نارنګ شو شراش کور کې مداله تو کا تو جی کور والا ممدغه شانت نه جانا پتا به اوش چې کور کلی کې بسو ځانونه کېده اقونه پیره به دا واړه ټول به اوش کېدل
داغه نه بعد چې کم دی چا به دیو استاد لاړ شه بل به دیو استاد لاړ شه او استادان نو مخر هغه یقین او ادبار ختم شو ها لکه کوم رو ګرځیدلې په دغه دمونو ادبار مته ختم ادبار مته ختم شو بیا به اور لګیدو خبر بنو چې دا کم دی نه ولګي خپل ځانی به ولګي خپل ځانی دا کمره لګورو تاسو راځه پته شو کپڑے نن سبا سیوی کې دا ځړې پرتی دي دا جی کم دی نن مو درم مورث شورو شو چې الحمدلله اور نه دی لګیدلې ها په سبا ما فوتن مو د قرآن نه ما مو کپڑے وجود کې شلېدلې نو الحمدلله چلا کپڑے هم د بیگا ما فوتن نه ولاړې دي نه دي شلېدلې جی شکر الله اور الحمدلله الله پاک رحم دنیا ملګرو به دوا ګانې کړی وي موږ خپله ډېر خپل چې سوسو دمونو باندې وګرځېدلو چې چا کم ځګی به خودو مور او پلار مو ځان له دماغو بیمار هغه یوه مور ته مو کاته وه خویند ورونه راته داسې شو بل ورور مو دی هغه چې کم دی ورک شولو دې بیماری کې د ځان نه نه سندک چې کم دی دې کې موږ کپړې سوځېدلې د هغې نفس کنو جی دی کیا نفس نه لس او د ابو منصور صاحب چې راغلی و د چې دا دم درود شروع کړی دی دې سره سفر خراغله جی جو استاد جی رااله په غورت باندې نور ملمان رااله په پرونوم د دې میډیا نه بعد ډیر ملمان رااله ډیر ملګرو رابطه وکړل الله دې قدر وکي الله دې په نور رحم وکي چې دونه مون غریبانه ته دواګانې وکړل الله پاک را باندې رحم وکړي او استاد راغله دې نو لا اور څلورم اورد چې الحمدلله نه دې لګیدل الله پاک تعالی د پا لاس کې شفا را کړل د عوامو ته دوا وکړل د دوی په لاس کې را الله شفا را کړل نو دا شکر وبا سم چې څلور مورز د ماته اور نه دی لګېدل او الله پاک ته کوم دی زموږ د مسره د غشان ختم کی صلی دی څنګه زموږ د درې مسلور مورز څنګه الله دی کی چې تاسو د مشکلات دی الله ختم کی او چې نور هم څومره مسلمانان په تکلیفاتو کی الله دې داغي مسلې ختم کی موږ دوا کو السلام علیکم بابا وعلیکم السلام څنګه روخه خیر بابو دا کمالات چې دی سب جان بای ویډیو کې خو موږ کتلو دا کور چې کم په مشکلاتو کې تاسو ته کم تکلیفات دي نو اوس هم آیا غور بلیږي اوس هم تاسو ته نقصان ملاويږي نو په سپورې دا پنځم کال دې ډیره زیاته تبهي مو شو اول به شپږ وړو پتن پوری جامې شلې دي خو ډیر زیات تورزي په ملز جوړیم راغستلې پنځل لس پمیم راغستې دا ټول دکاندارانو د کلی هلکو تم پته ده او د بل ځای هلکو تم پته ده نو نه باقیانه دنیا خبر ده او دسې دې چم گاوان خپل پردو بم ډیر انداد کوو لکه نه بکی دسه او بابو دا راته وای چې تاسو په دې پنځو کالو کې د ټول سی علاج کړي زموږ زلون استړې شو د دې ډیرې په غاړه ساو سړک په غاړه باندې دا سخکول زمکه بیا ټول لاړې خرڅ شوې د ډیرو زیاتو پیسو خرڅ شوې او ټول هم د دې بچو باندې ولګي دي پیرانو لتیلې دم درود د پاره دا ډیر زیات د مول لتیلې سکانو له پوری پنس هم تلیو خدل ته نږدې چا چاله تلوي بابو نه بس ډیر زیات نمونه راته بس نه ذهن نه واتله او دا چرته زم نه دی پری برنګ با جوړه نات کلی جانګيري شیر عالم استاد ثواب لکه ډیر زیات تلی بابو ثواب کی چاله تلی وای پیر زیاته پیر زیاده هغه فیسبوک باندې چې کم راځي ها په فیسبوک راځي زه د تصویر خیم دا بابو دا یا دی بابو ها بابو دا دل تلی ها تلی ولا ولم به پیر رانه سلور زر روپیه غستې وی لکه زر روپیه پیس غستې وو په دوی م پیر رانه بیا چې دوه یو درې غستې وی او د درې م پیر رانه یری دي خدرې پیر هم دل پوره کړی دي پوره کړی دي بل دا پیر زیاده ها با ته دا خو په کیمرا ما بس چې سار برا ته چای دل سومره وخت شو چې دل تلی وی دا ده به زوام چې کیږي پینځو م سلور میاشته پوري وکیږي خو پینځه سلور میاشته وکیږي بابو دیخو داولری د خپل ځاني داول لري چې یاره زه کم ټول ز کوم نه غبل پیر نشي کوله بل د دام وي چې پیره په دم نو په جنگ تختی بل د دا هم وي چې د پیریانو جب سره مال راځي دا د هر پیر کار نه دی پیران ماته حیران دي چې زه کم کار کوم د خو داول لري چیلنج ورکی د د دم سره سپارخ نه پرې وته د قهر ور سره روري ولې نه د پکیږي چې زمونږ زله ستړې شو زمانه بچو د چکه ګوړي زینشته د دانی غنمو زینشته د بل د کوم بل د کور زیپوته وسناسیو او د نه بابو پیسې غستی پیسې غستی دي اری استاد رانه غستی دمه غستی دي نور مغه غستی دي د سلور زور پیسې سلور زور پیسې غستی دا وړاندې زور پیسې چې ما پیسې د پیسې بابي بدي بچو ډیر زیاته خپو ما خره لبمي ما چې زما بچي الله کی بابو تاسو غستړي شوي
الله دې نه کی په کور کې چې یو ماشوم په تکلیف ټول کور ور سره په تکلیف استاد غو ټول کور په تکلیف کې دی ټول په تکلیف ورور دی واته میاشته ور شوي زوی مې د دې لیک نه مشر دی ورک شوي دی هیڅ پته نه نه د پرونی نه لګي بابو زه خپل هم د دې جالي پیرانو خلاف ګرځم ډیر مې بے نقاب هم کړو دغه جنگ د شروع مې دی د ابو منصور صاحب زما د ټیم یو وسه د دوی ما ته رنګو کو چې یاره دغه سری صاحب جان به یو ویډیو را لخوا ډیر لري ما بیا نن بیګاز د شپې را ورسېدم او سار دلته کې رالو ابو منصور صاحب درې مورز د ستاسو دغه دمه شروع کړې شفا ورکول د الله په لاس کې دي الله دې خوشاله کړي ډیر خل اخلاص وکړو او الله دې چې څومره هم خلک په تکلیفاتو کې دي ابو منصور صاحب راتوي چې د دوی بچې مرک شوی دی بابو او زمونږ یو ماشوم مرک دی اجازه نه مې دی د دې لیک نه مشر دی هغه هم په دې اسراتو کې او په دې بيمارۍ کې دا ټول یو شانت کې بيمارانو شپک کس یو مې ګورو پینځه مې بچي درې جنې کې دوه دالکان دا غس تصویر شته او تصویرانه شته دي دې زوی سره مشته په موبایل کې او د تاسوونو وخت شو بابو چې د کور به درک شي دا وته میاشته وشولي هیڅ پته ونه لګی دا هیڅ پته ونه لګی خو یوسف جان چې راغی نو مونږ چرته د سی بند پردوناري نو سره ودری دی شي دا زوی مې نو دا ماما مې را سره ونه زما د خبره د ذهن نو وته له ها په یاد مې بابو اجازه اجازه ها بابو ته تلې شو احمد بھائی بابو خو خبرې وکړلې او تاسو د ډیر زیاتو مشکلاتو سره مخې بابو وی جوړې قیمتي زمکه میوا جی جی او هم خرڅ کړه د 100 روپو زمکه خرڅ کړه مونږ جی کم سے کم 3 کروڑ روپو مونږ په سالور کال کې خرڅ کړه په دې وړو مو ولا غولا ها د وړو جامیش لګي د وړو کټونه سوځي کور کې کټ نوي کنه وی کټ راوړو په دې ير یو چې دا کټ په پاتې شي که اسباب راوړم کور ته په دې سوچ کې ما د اسباب په پاتې شي بل کوم استاد لورځما نو یا بدر نظر روپیا کاثوال یا بر توی دو دار کاثرا کا یا بدر ادا اللہ در ادا دا پارا کارو کی او دا با وی چه تاسو کور ترسی تاسو نبا مخ کی پیریان ختمی تاسو بخوشال جون تیروه خود دی سلور کالا کی ما تش دا یو آواز واره دو او نور ما سوان نوره دا دی استادان لکه صرف داوی مو کتلی تش دا یو آواز مو واره دی سلور کالا کی چه بس تاسو به نور نه چیړي تاسو به والب نه بې وشه کېږي جامې به تین نه شلېږي اور به نه لېږي د هغې باوجود هم مونږ راووتنې او مونږ ته هغه مسله کشان بیا زیات او دا کوم ورور هم چې ورک شوی ده څونه وخت شوه میاشتې وشوې شپږ میاشتې چې یو پیرا دی او داسې ورک شولو په دې بیماری کې نو مونږ دا مظفر آباد سیټي کې تنظیمو نو پولیسو تنظیم ته ورکړو نو هغې کې 40 ورځې وو نو بیا مونږ ته لکه میلا وشول اطلاع وشول په میډیا وکتلې شو نو مونږ راوستو نو څه مونږ دا وایو چې چا ورونو لا په نظر ورشي او مونږ ته خپل رور میلا وشي نو ډېر بخې رور هم یو مټ ته او چې سړی نه وي بس پته هغه ته لګي چې دا رور څه شي مونږ دا درې ورونه وو زه مشاره وم دویم نمبر رور رانه ورک شولو دا دې لمه پسې وچاو دو ګردم پسې ګردم پسې اته میاشته وشو رنګ نه راځي پته نه لګي دا یو ورور دا ځان له بیمار پلار مې ځان له بیمار دی دماغ او علاج ولکو میاش په میاش علاج ولونه کو یو ټیم ګولې قضا شي نو بس ډیر بدلات راتره کور کې تدرمنو په دې سیټ در سره تصویر ښکاری دا د دوی ورور دی د غالاتو د وجه خراب دی ورکشوي دی مشکلاتو سره مخ دی که کوم مسلمانانو ته په نظر رااله نو ضرور د دوی نمبر هم په سکرین ښکاری د دوی سره رابطه وکړي دا دغه تصویران دي کوم چې په سیټ تاسو تخکاری السلام علیکم بابا وعلیکم السلام څنګه یې خیر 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 طبیعت ته خیر طبیعت می خیر تکلیفات خو ډیر دي تاسو په ژوند کې بس سبو وای خو خو هي تباہ او برباد کې چې پنګ باندې دا حالات کوي دا سره هم دغه شانتي کیږي ته پاتې خو هي تاسو هم کامیاب لګی چې زیات تراله زنګ د پاره نو په مانځ کې بدلته دوا کومه پیځه وخت مونږ چې کوم بابا او نور تاسو خو په ویګه پارسه باندې تاسو مال کم خلک چې دا ظلم کوي او د چا د لاس کې وي هغه کې مسلمانې ني الله تعالی دې هر هغه انسان تبو برباد کړي د بل مسلمان ته تکلیف ورکي چې بل مسلمان ته تکلیف ورکي هر هغه انسان دې الله تبا کړي تبا کړي او ژوند خو تاسو سخت دی دوا وکاو دوا وکاو تاسو به څنګه په دوا کوئ بس تاسو په دوا بالکل انشاء الله ما دې یو کور خدا دې یو دا خوا کې بل کورم دی جی دا تر کورو ها دا چې کم دی هغه کې امدا لات دی نه جی هغه کې وځه کم دی مونږ ته دا تکلیف ها هغه کې نشته دا مسله جی دی کور کې نشته دا تکلیف د مونږ دی وجود کو مونږ دی وجود ته باندې اثر خسته سو په وجود باندې کله کور ته بل څوک هم راشي
ابو منصور صاحب څنګه؟ السلام علیکم. السلام. مننه مننه ډیره قربانی دی ورک الله دې عمر کې برکت واش الله دې رحم. راځه ابو منصور صاحب دې سوري ته راځه. ابو منصور صاحب سور ازې مو تیرې کړې بس یاره دا خو ماته مناسب نه ښکاري. زه یم ځکه چې د الله د رضا لپاره چې کلونه تیر شي به یو ځای کې زه یم چې دومره تکلیف به نه وي. زما خو درې ورځې چې راځم زم راځم تقریبا دوه شپې مې وکړې درې ورځې مې تیرې کړلې د الله د رضا لپاره. قدرمن شي دا راته ابو منصور صاحب تاسو چې دا کوم ورځې تیرې کړې دې کوم څه ولیدل څه حالات دي؟ بس یاره زه بس نه وایم او څه چې ما ولیدل نو زه یم چې ما کله به ژوند کې نه ولیدې داسې حالات. هغه وجه دا ده چې زم په دنیا کې ډېر غریب خلک هم وي او کمزوري حالات والا خلک هم وي. د دې خلکو دا تکلیف وینم نو ټول ناول خبره به زه دا وکړم چې د یو ټیم ملاویږي او د بل ټیم نه ملاویږي. بیا هغه خبرې نورې خو لیکن د تن کپړې نشته دی زنانو کپړې والله که اوس هم شته زه قسم خورم په دې باندې چې کور کې کپړې نشته دی. نو ډېر بد حالات دي. بیا د هغې نه باوجود چې کوم دی کوم چې مرض دی کوم چې دا تکلیف دی هغه بیل ټینشن دی لکه ټینشن نه ډیر دی خو لکه دا مرض او دا تکلیف او بیا به دي کې نور ټینشنونه هم ډیر دي چې هغه اوس د وینا نه دي خو الله دې رحم وکړي. مونږ بس یو مونږ بچاله څه مسلې حل کوو خو بس حل کول والا رب دی. مونږ کوشش کوو انشاءالله یو کال مو سره به دي جوړه کړي انشاءالله پاتې کېدای شو الله په فضل سره مونږ ول کوشش کوو انشاءالله الله په قرآن باندې الله دې وکړي چې د دې غریبانو دغه مشکل ختم شي انشاءالله چې ډیر سکون هم راغلی دی انشاءالله او بقایا هم د الله تعالی تاسو خبر وکړه چې غربت هم دی جی بیماری هم ده جی ستونزې دي ډېرې ډېرې ها او ایسب جان لاله هم ویډیو کړی اوس کومک چا وکړو کنه یاره زه به هغې بار کې به زه ویم چې زما د علم مطابق خو هېڅ هم نشته دله که څنګه حماد بھائی یو پنځه زره روپۍ پنځه زره پېژنونه الله دې خوشاله کړي هغوی تاون کړو پنځه زره روپۍ جی الله دې داسې الله دې را پکې تاون شوی او نور ارثاله جی په خپل وس ملامت ده چا د وسو ته ون کړي چا پین د سو کړي چا د ر سو کړي خو لیکن د دې تاون سره جی دا کم تاون نشو دي کنه شاید بای او په دې بیماری کې د دې کم په الله قسم چې ما تبل ورز هغه تروري په جړا شو چې قاری صاحب د سرو ټوټې می خرڅې کړي لبنن سبا زما کسر مونږ د خوراکې نه جی په یو هفته کې ستو ورځو کې 56 جوړې د دې وجود باندې وشلې 56 جوړې 56 جوړې 56 جوړې د ماده وی خورکه د وجود نه وشل نو دا به سره راځي شولې په دمو ستړي شې اځ دا به سره روانو ته خاله رو اځ دا کپړې به سره راځي کنه 56 جوړې نن سبا حساب کا په 2000 روپو نه حکم د زنانه کپړې شته نه دی بالکل نو هغه حالات بیل شو دا زمکه لاړلې خو در دې پورې چې دا مسلمانان تنگ شوي دي زه به دته څه ویم ځکه چې بېګا د ماته ویلې دا پلار هم موجود و چې قاري صاحب مونږ لږ نور کوشش هم کوو لږ نور تاوان هم مونږ کوو دا کور مې خرڅو دلته چې دا کم وو که نه وای شوی نو مونږ خودکشې ته تیاری ټول کور تیاری دی چې بس ځان ته اور ورته کړو به ټول په یو ځل باندې ځان مړ کړو ځکه چې یار یو غربت شي ځمکې لاړې جایدادونه لاړل داسې کار دی د الله نه به نا امید کیږو نو بېشکه قرآن ټوله شفا شفا ده انشاءالله قرآن ټوله شفا شفا ده الله به وکړي داسې یو مسلمان به الله پیدا کړي څنګه چې ابو منصور صاحب راغلی الله په کلام شروع کړې ده. خو زه دې یو خبرې ډېر زیات خفه کړم زما د چا سره هم زیاتیات نشته نه مې د چا سره ذاتي دښمني شته خو پیر زیاد صرف تا ته وایم چې ته یو غټه دعوه لرې پاکستان کې په پښتنو کې ته ځان ته هغه پیر وې چې بل پیر نه منې ته چیلنج ورکې دنیا ته چیلنج ورکې چې پیران راته حیران دي چې پیر زیاد ټول څنګه کوي ته دام وې چې مال د پیریانو جبر راځي واحد زیما پیر زیاد ته دا خبره کې ده داوی سره چې واحد زیما چې زه ټول کوما بل ته دام وې چې پیره په دم نو په جنگ تختی نعوذ بالله دا الله دا کلام نستا جنگ ډیر غوره ده ته دا وهم لري خو زما ستا سره ذاتی دښمنی نشته صرف د مسلمانۍ او د انسانیت په واسطه درته وایم چې دا غریبانانو در دیدل تاله هم درغلی دي درې پیری پوره کړي درې پیری ستا شرط دی د دې په کور کې اوس هم اور بلیږي د دې په تن جامې اوس هم شلیږي دی اوس هم هغه مشکلاتو سره دي ته خو دعوه لرې چې پیران ماته حیران دي د پیریانو د جبې ته دعوه لرې چې ماله د پیریانو جبه راځي دوی درې پیریم پوره کړې پیسې دې تم واغستې
دا ویډیو به دم کتلی وه ضرور به دا ویډیو هم کتلی چې په دغه کور کې دا مسلمانان د یو عذاب سره مخ دي د خدای بنده دلته به راغلی وی نن به دنیا ته ظاهره کړی وی چې واقعي پیر زیاد د کمال پیر دی نن به دې ښودلی وی دنیا ته ته به راغلی وی دلته به دې تول شروع کړی وی ته خو دا دعوه لرې چې زه تول کوم د دې سره به ودرېدلی وی دلته به دې تول کړی وی پرون د ملګرو یو ویډیو را شیر کړه په هغې کې تا د آواز پورته کړی و چې د 50 روپو په مایک د پابندي ولګي دا مایک اول د 50 روپو نه نن د 50 روپو شو دې 50 روپو مایک خو ته دې ځای ته راورسولې ته دې 50 روپو مایک ته دې ځای ته راورسولې چې دا کوم خلک تا سره کینی او په پلاننګ انټرویو ورکې د عوام هم دوکه کړل خو زه هغه میډیا والا ته هم ویم چې کوم رونه دا مایک ګرځي او د دې غلط استعمال کوي شرک پروموټ کوي عوام گمراه کوي زما د په ذات د خدای قسمې چې په ورځ د آخرت به تاسو هم په دې ګناه کې ککړ یې الله له به جواب ورکوئ دا گمراهي ستاسو په وجه پروموټ کیږي دا شرک ستاسو په وجه مخکې ځي د 1000-2000 روپو دپاره خپل ایمانونه خرڅوئ الله له به څه جواب ورکوئ او زه بیا هم درته وایم پیر زیاد صاحب ته دنیا له چیلنج ورکې زه تا له چیلنج درکوم راشه ته دې کور چې څومره خرچه راځي زه به یې درکم زه به ستا زور وینم زه به ستا پیری ومنم راشه د دې کور دا مشکلات حل کا زه به ومنم چې واقعي ته پیری زه به تا ته پوزه راکاږم چې واقعي ته پیری ته په سچی راشه د دې کور دا مشکلات ختم کا زه به ستا انتظار کوم ابو منصور صاحب په ما خو تنقیدونه ډیر کیږي بالکل به کیږي خو زه به دا یو خبر وکړم چې زه کوم کار کوم د الله د رضا دپاره کوم تاسو دلته خپل دم درود شروع کړل خپل کار هم وکړو الله په کلام هم وکړو الحمدلله بالکل خو زه به اصل کې د ټولو دا کوم خلک چې عاملان ځان ته وایي که نه او دا غټې غټې دعوې کوي چې یاره چې بس پاکستان کې بلکې څه کوي چې په دې ټوله دنیا کې زمانه تر بره څوک نشته دی زمونږ د چا سره ذاتیات نشته لکه څنګه چې تا وویلې خاص کر به مونږ پیر زیاد صاحب یاد کړو که نه پیر زیاد صاحب هغه به مونږ یاد کړو چې زه به درته وایم چې تا دا ویډیو کتلې صاحب دا هغه نوم خوالې وځنه چې پیریان در بس راولي کی ګوره هغه سره ډیر زور اور پیریان دی دمکانه ورګي زه دا خبره کوم چې ته خو مسلمان یې کنه او دا داوه کې چې زه د مسلمانانو مشکلات حل کوم مشکلات تا دا ویډیو نه کتله د یوسف جان مې چې خوره کړې وه بای که ته مسلمان وې ته داسې ځان د یو غټ پیر ویلې په دې خبره کې زما مقصد دی چې دا ټول مسلمانان خبر شي خاص کر پښتانه چې دې ظالم د خلک گمراه کړل تاوانونه ورته ورسول یو کس ته پټې بلوچستان نه روان شي په لکونو روپو خرچې وشي په زرونو روپو خرچې وشي دلته راشي غریب شپې هم تېرې کړي تا دا ویډیو نه وګتلې چې ګاډی در روان کړی تا خو تا خو ډېرې روپۍ وګټلې د الله بنده چې راغلی وې د مسلمانانو سره ناستې وې د الله د رضا لپاره دا مسله ولا حل کړی وې حالانکه هېڅوک د چا مسله نه شي حل کولی هر څه کوي رب العالمین یې کوي نو زه د ټولو پیرانو ته دا یو دعوت ورکوم چې ای خلکو صحیح ده دا کار وکړئ خو دا کار خو په صحیح طریقې سره کېږي که نه ظالمان بالکل رسول الله سلم کړی دی دارنج کوم دی صحابه کړی دی علماو کړی دی شهید بھائی تب خبر پوچھ وی کہ خوب صحیح طریقے سے وہ کہ ولی خلق لدو کی ور گوی ولی دا خلق گمراہ کوی ولی دا خلق دا ذہن نہ دی غلط طریقے دی غلط طریقے مطلب دی خلق دا ذہن ولی غلط طرف تڑا وی دی دا وجہ نہ دا اللہ دا پارا دی شد نہ تو بو بس رشید دی عوام تو وجہ بس د الله په قران باندې دم کو مراشا یاد یې کنه دا غلطه طریقه یاد ولې شه خدا صحیح طریقه یاد کنه د الله قران باندې ګوره د الله رسول برمای کله چې دم د الله د قران نو د حدیث نه ما سی واشه دا شرک دی کفر دی ته په پیریانو سره د پیریانو په جواب خبرې کې او زه توړ کوم په دې پاکستان کې او د څه وې زه توړ کوم د ظلم ته وګوره ته څوکي چې ته ترګه خو د څه وای د الله په فضل سره زبر کار وکم نو خپکیږي نن دا ټول عاملان ورونه چې د الله د پاره دې شنه توبه وباسي د مسلمانانو له دوکې مور کوي د غریب بل ابو منصور سیو یو خبر دا کومه ته قران ټول شفا ده قران هر آیات کې شفا ده بالکل دګه لکه مطلب دا ملګری دا خبر هم کوي لکه دا یو ویډیو دا بازی مې کونه والا ورځي کنه دا سره اکثر ما غالبا تاسو سره ما دا خبره شریک کړو چې دا خلک دې سره شریک دي دا ټول شریک دی به ثبوتونه در کوم تر دې پورې چې کتا ته خلکو پیرانو ته ویل راشه ما شریک شوه دا کار ما صرف پرموټ کا خلکو ته مې وخایا میډیا باندې مې وخایا دا غرض هغه یو میک ولا ورخنه نو ته چې زه کو غواړم نو دې سړی دا متیازم ز بنده وېش ها تا نه خو به دي په دماغ د زمکه باندې غټ کافر نشته یو مسلمان له دې تکلیف ورکړي ته جادوګری بیا ستا خو دا سر والو دی
چې تا نه دا سر وایي سړی ځکه چې ته کافر یې ته یو مسلمان له متیازې بندې دا هر څه ګوره شفا په قرآن کې شته دی بالکل لکه د دې نه موږ انکار نشو کولی دم منو لکه بعضې دې کې به زه یو خبره بله وکړم بعضې ملګري وایي چې شاهد بای تعویز نه مني لکه ماته خلک مسجونه کوي لکه موږ یو ویډیو کړې وغله شاهد بای تعویزونه نه مني د دې شاهد بای تعویزونه اوس هم په دې غاړه باندې به وي غالباً تعویزونه نه مني دا چې کوم دی جادو نه مني هر څه مني ورونو شاهد بای پاقیده مني زه پوه یم دی هر څه مني تعویز هم مني جادو هم مني اثر هم کوي خو لیکن د دې خلکو دا دوکې نه مني شرک نه منم دا خلک چې کوم غلط طریقې سره دا کارونه کوي دا نه مني زه به دا ووایم چې ما یو کس ترنګو کالن کې هغه ما قسم لیږلو هغه ته په ځان پیریان راوستې هغه ته پاسولې دي هغه کس پیریان نو نو ما دې ګیرو او هغه ما ته وی چې ما د پته لګي چې په دې پیرې د کو جادو نه غیب ویلم د الله سره دی د الله باندې ته ولې دا ولري شرک دی کنه ګمراي ته په دې کې بزه یو بل خبره مو غواړم باز خل ډیر مونږ سره رابطه کوي قاری صاحب خپل نوم در لګم او د پلار لګه څنګه چې ما تاغه یو ملګری ته لګلم زه د مور نوم در لګم او خپل نوم در لګم مال حساب لګوي دا ټول دروغ دی په الله قسم لکه دا دروغ ما ته معلوم شوی دی او د ټول خلکو مدلی خو نه پويږي دا خلک په قانون نه پويږي الله رب العالمین دې رحم وکړي امين الله یې خپل رحم وکړي چې مسلمانان بابا مشکلات خو ډیر دي ډیر دي مشکلات تکلیف ستاسو ډیر دي ستاسو چې کوم موازي سب جان لا چوت کړه غسې موږ نه شو چوتوله کوشش هم وکړو ابو منصور سیبرال له زخپل لري ما بیا مې مخپل کوشش وکړ صرف تاسو ویډیو د پاره رالم اوس بیا زما کاپی لري تاسو ته تکلیفات ډیر دي کم خلک تاسو سره مرسته کول غواړي خپل نمبر په دې سکرین وای نمبر دې شاید بھائی مرسته دي خلک وکي زه ته دا خلک نشي ویلې دا غریب خپل ځوان دی او کای مزدوري کوي الحمدلله خو زه چې په ټول پاکستان کې ما داسې یو بنده ولیدم چې د مور او پلار او د خویندو دومره خیال ساتي الله به خیرت خسته کومه کو کوي په الله قسم چې هر څه ته ضرورت په کور کې بجلی نشته دی شاید بای په کور کې بلب نشته دی شپې وسم دی شمه راوړي شګه دا حالت مالې دی شمه راوړي نو د خپل وس مطابق اخلاص سره وکي دا کم ورونه چې بهر ملکونو کې دي ډېر غلط خلکو له مولا ورکړل خلکو به وس خپل کاروبارونه شروع کړي راولې کې دي ملګرو تاسو سم وس کې د خپل وس مطابق اخلاص خپل نمبر وو مونږ جی 0342 94215 دا اکاؤنٹ والا دا مجھے دی پیسا نمبر اسی پیسا بیا ہوا ہے 0342 94215 خپل نوم ہم ہوا ہے دا مجھے نوم احمد نوم دے او دا مجھے دی پیسا اکاؤنٹ دے قدر منو احمد بھائی دا مشکل سر مخ دی ستونز دی تکلیفات دی بیا بیماری دے او دا سی او ناشنا بیماری دے چی یقیناً پجون کے ما پڑھوں بھی زلولی دے چی کپڑے پخپل او رلی او دا تن نا کپڑے پخپلا شلی گی او ابو منصور صاحب خبر دوی داسې خبر وکړه چې هغه زه نه غواړم چې په ویډیو کې راشي الله دې په دوی رحم وکړي بابا خفه کیږه مو بس دې به خیر دې کوم خلکو چې کړی دغه سره به الله دې تباه کړي او زمونږ د غریب سړي آخرت دې چې څه کرا خبرې خبرې به مونږ له الله تعالی آخرت خسته کی احمد بھائی خپا کیږي بانو موږ در نزو وخت ډیر شو او دواګوي بیخي ځوان ښا زه په انسان باندې هر څنګه حالات او څنګه چې د وخت مقابله وکړه دغه سي تکړه اوس سترو کې بوخ کې نه راولې خدای پاک پیدا کی رور بده مله پیدا کی پیدا بھائی او موږ در سره یو پیدا بھائی ټول دنیا ستا سره ده او الله دې دا خلکو کور ران کی چې کم خلک پتا سو کور رانه امين امين او ځان ځواني موږ در سره یو ها مخی خی یا ایسړه مو وخت ته برګو جاړه مو کنه چې موږ په خندا لړ ځوان استا په مخ خو کې خون نک سینا ډاټ کا د حالات مقابله وکا روز به خدای پیدا کی زما د الله ز ډیر غټ می ته د الله لکه سړی او منم بابا تسلی ورکه کور خلک پلار ته تسلی ورکه او هغه تا ته تسلی بس مور دې په خپه کې کنه لاړو السلام علیکم